السلام عليكم ګرانو دوستانو مې زه سټوګر او چورې اسې وډر په نن ویډیو کې به تاسو وایم چې اختر نه مخ کې دغه حق ده لو کړو لپاره یو ډیر زبردست او د خوشحالي خبرونه راغلي دي دا هم زه تاسو سره شریک کوم دنه له و به تاسو ته آی سی سی له طرف نه نن اعلان شوی د سپایت دغه تاریخ پورې خپل لو غاړي تاسو نړیوال جام کپ ته اعلان کړي هغه تاریخ باندې تاسو ته وخیب او دغه ته یو نوی قانون هم دوی را بسلی دا هغه نه هم زه تاسو خبر کوم بل به زه تاسو ته ویسټ انډیز کرکټ مینوال لپاره ډیر بد خبر راغلی ده ویسټ انډیز د سیمه مرحله تر رسیدلی ده کوم وخت کې کال 2019 ورلد کپ کته سیاسي افغانستان سی کوالیفای ورته کړی ول د افغانانو په دعاګانو باندې اماغه سی ویسټ انډیز سوی ده 0 پوینټ سره دوی سوپر سکس ته وتلی دي دا مهم خبر ده دا به زه تاسو سره شریکم او بل به زه تاسو وایم چې اکثره ملګري دغه پوښتنه کوي هغه سکواډ سي نن اعلان شوی د ایمرجنګي شاکپ لپاره دغلته ملګري وایي چې صدیق اتل ولی نستا حضرت الله زاده ولی نستا شهزاد محمدی ولی نستا دغه باره کې غواړم تاسو ته وضاحت درکړم نو مهم معلومات در سره شریکول غواړم ویډیو تر اخره پورې وګورئ په هر څه تاسو پوهیږئ نو بغیر له وخت کول نه بازه تاسو وایم چې اختر نه مخکې دغه حقدار لو غاړې چې منګ ورته کلونه کلونه غواړو چې دوی ته حق ورکړي دوی ته حق ورکړي او بیر اخره نن د افغانستان کرکټ بورډ له طرف نه هغه بشاره لو غاړو ته حق ورکړ سوی دا ایمرجنګ لو ډله کې وایشا محبوب دغلتا زبیر اکبری اسحاق رحیمی وفادار مامان سلیم صافی عبدالرحمن دین علاوه بلال سمی نو دغه لوبغاړي چې کوم دي همیشه په داخل کې ډېر ښه کرکټ کړی ډېر زیات رنزونه یې کړی دي بهیر شام ډېر زیات کړی دي دا ټول لوبغاړي که څومره سي سلیکټ شوي دي کنه ټول حقدار لوبغاړو ته چانس ورکړی دا او اختر نه مخکې دي دغه لوبغاړو لپاره دا دومره خوشاله دي کنه تاسو راته دي دوی هغه پوسټونه وګورئ خوشاله نه دوی هم دغه وایي الحمدلله الحمدلله ګوره دا ایمرجنګ ټیم دا داسې لوبغاړي دي کنه دا وفادار من سلیم صافی بهیر شاه دین علاوه دا اسحاق رحیمی دا د ملي ټیم لوبغاړي دي خو ایمرجنګ تاسې دوی سلیکټ شوي دي څومره زیات خوشاله دي نو زه خپل هم په دغه باندې ډېر زیات خوشاله سوم واقعا خبره که درته وکړم کرکټ بورډ نه زه ډېر زیات خوشاله یم چې دغسې بهترینه لوبغاړي حقدار لوبغاړو ته تاسو همیشه چانس ورکوئ ګټه او بایللو کیسه کې زه نه یم کرکټ کې ګټه او بایلل راځي همیشه سي حقدار لوبغاړو ته چانس ورکي کنه د موږ کرکټ سره شوق زیات سي کرکټ سره د موږ مینه نور هم زیاته سي نو دغه تاسې کرکټ بورډ دغه سي لوبغاړو ته چانس ورکي کنه سي کلونه کلونه کرکټ لپاره دوی هر شي پرېخي دي کرکټ ته د ځوانانو هر شي پرېخي دي او سي بیا د دغه په ځای باندې تاسو فارشي لوبغاړي ورچې او بیا لوبې پیلې یو خو ته افغانستان کرکټ سره زیاته کوي یو د کرکټ مینوالو سره زیاته کوي یو هم دغه حقدار لوبغاړي سره زیاته کوي همیشه تاسو دغه سي لوبډله ټاکئ ان شاء الله تعالی نتیجه به ډیره خراب وځي دا لوبډله و تاسو کتلی ما تاسو ته مخکې ویډیو کې خودله ولا یو ځل بیا به زه تاسو وایم تاسو وګورئ بهترینه لوبغاړي دي دا ایمرجنګ یې شاک اپ لپاره اعلان شوی ریاض حسن دا احسان الله جنت نور علی زدران زبیر اکبری بهیر شاه محبوب الله نور اکرام علی خیر اسحاق رحیمی شرف الدین اشرف ضیاء الرحمن اکبر نوید ازار ازار الحق نوید وفادار مولان سلیم صافی عبدالرحمن ضیاء او بلال سمی یعنی بهترین لوبغاړي دي خیر دلته او دوه درې لاندې تاسو ښه خبرې اتیرې ویډیو کې درته ویلې سان منګر شرف الدین اشرف خو خیر پروا نه کی دا نور لوبغاړي ډیر زیات خوشاله دي دغه ته ایمرجنګ ای شا کپ دغه لوبډله سنن اعلان هسه ول مرګري وای سي ول صدیق تل دي کې نستره وای صدیق تل احسان الله جنت پر دی باندې چول صدیق تل هم ځای جوړیږي په دغه سکواډ کې زکه دا ملي ټیم نه لګلان دي ول دا دغه ته چلیدلې سي صدیق تل ګور وانه هسته احسان الله جنت واخسته دغه یو دانه سفارشی اخته او شرف الدین اشرف دغه د سیدی قتل باید اخته لیو یعنی سیدی قتل دغه ایمرجنګ ټیم مطلب دی د زی جوړې د په دغه سکواډ کې اکثر مرګره وای سی دغه حضرت الله زاد شهزاد محمد او سیدی قتل باندې نو لو غړی مې دي دغه ولې د سکواډ کې نه دي اخته دا ایمرجنګ ای شاکب دا د افغانستان سکوم د لاندې لیول کې ای شاکب د ای ټیمونه تاسو ونی سي شهزاد او زاد بکر خیری امکانات زیاد دي شلوري د سکواډ کې کوم بنگلاديش سره دي کنه دغه ته باخستل کیږي نو دا ایمرجنګ ای شاکب د اکثرا تاسو ګور ټول پکې تقریبا ځوانان دي یو نو دالي فی کوم دا نو دالي مشر پکې راغله دا نو ټول تاسو ګورې ځوانانو لوب ډله ده نو دغه ته د ځوانانو ټیم د زکه شهزاد او حضرت الله زاده پکې نه دي اخیستل سی وی دویم خبر غواړم د ای سی سی له طرف نه مطلب دا ویل سی وی دي د ټولو ټیمونو ته نه هویستم اگست ورته خوده لیدا د هویستم اگست نه مخکې مخکې تاسو باید نړیوال جام کپ ته صرف 15 لوبغاړي اعلان کړي زیات لوبغاړي په منګ نه منو خرچه مرچه نور نه نسته دا اگر کرونا وخت کې کوم ورډ کپ ولته لوبغاړي زیات و اتل څه قسم لوبغاړ کړم دغه ورته صرف 15 لوبغاړي ورته خوده لیدي او نه هویستم اگست نه مخکې مخکې باید تاسو
موږ تا خپل لوبغاړي اعلان کړي یعنی موږ ته راوسته وي 15 لوبغاړي نه زیات لوبغاړي دوی نه مني درې ریزرو کې اخلي کنه هغه به سفر بنه کې به افغانستان کې چې کله کوم ضرورت سو بیا دې وایراسي نو دا غلطه نه هویستم اگر یعنی ایشا کپته چې کومه لوبډله د افغانستان اعلانېږي کنه هماغه لوبډله به نړیوال جام کپ کې لوبیږي خو بیا هم ګورو خیر بدلله بدل به سي اصول لوبغاړي که ښه پرفارمنس ورنه که وخت دې خبره دا داسې ایشا کپ او ورلد کپ ته باید افغانستان مضبوطه لوبډله اعلانه کړي ښه لوبغاړي ورکې واخلي چې نتیجه ښه راوځي اوسه پورې خو که دغه 500 ورځې لوبډله تاسو کتلې بنګلادیش ته سي اعلان شوه هغه هم بهترینه لوبډله وله او دغه ایمرجنګ ایشا کپ ته هم بهترینه لوبډله اعلان سوي ده اوس دغه شل ورځې لوبې چې کومې بنګلادیش سره ترسره کېږي دوه شل ورځې هغه ته څنګه لوبډله اعلانېږي هغلته جنجال روان ده کوم لوبغاړو باندې جنجال روان ده هغه به زه تاسو ته بیا په بله ویډیو کې خبر درکړم خو هلته وګوره دا تقریبا دا څو شپې پاتې دي وګوره نن 20 تاریخ ده کنه نو هلته تقریبا یو هفته بعد یو افغانستان لوبې دی او شل ورځې سکواډ او سپورټ نه دی اعلان شوی دې نه مقصد دا ده چې هلته لوبغاړو باندې جنجال روان ده بل خبر غواړم د ویسټ انډیز د کرکټ مینهوالو لپاره یو ډېر بد خبر راغلی ده چې نن ویسټ انډیز خو زمبابوې باندې وبایلله نن نیدرلینډ باندې بایللې ده او داسې شکست یې خوړلی ده چې ویسټ انډیز مطلب بیخي چا به فکر هم نه یې کړی 315 رنزه ټارګټ نیدرلینډ پوره کړی ده 315 رنزه ټارګټ چې کوم ده ټارګټ یې مطلب نیدرلینډ ته ورکړی نیدرلینډ 304 کړي ول لوبه مساوي سوله بیا سوپر اوور ته روبه لاړله سوپر اوور کې هولډر صاحب چې کوم ده دېرش رنزه یې ورکړي یو دېرش ټارګټ شو همداسې ویسټ انډیز اته رنزه بیا وکړه لوبه یې وبایلله سوپر اوور کې دلته اوس ویسټ انډیز تقریبا نهنوی فیصد چانس داسې ورلډ کپ نه اوړي نهنوی فیصد چانس هغه د افغانستان غوندې د افغانستان سره چې یو وخت کې سوی وو هغه 2019 ورلډ کپ کې هسې په چانس قسمت باندې ووته دلته ښه وو موږ ته خو افغانستان خلکو دعاګانې وکړلې دعاګانو په زور باندې مطلب ووتلو موږ ویسټ انډیز ته به څوک دعاګانې وکړي ویسټ انډیز ته خو څوک دعاګانې هم نه کوي نو ویسټ انډیز نړیوال جام کپ نه اوټ سوی ده تاسو یو اوټ ونیسئ یو حساب باندې دوی وته یو خو به دوی زمبابوې باید دوه لوبې وبایلي یو نه دوه یا سریلانکا دوه لوبې وبایلي په سوپر سکس راوند سوپر سکس کې لکه درې درې لوبې دوی ترسره کړي کنه او دا هلته ویسټ انډیز سریلانکا سره سوپر سکس راوند کې لوبېږي سریلانکا خو تر نه وګټ سوپر سکس راوند کې ویسټ انډیز یو لوبه وګټله 100% یو 100% به ورلډ کپ نه اوړي خو اوس هم زه تاسو ته وایم چې ویسټ انډیز اوټ ده ویسټ انډیز لپاره ډېره مشکله سو مخکې ورلډ کپ ته ووځي مطلب ویسټ انډیز سفر په ورلډ کپ کې ختم شوی ده ځکه صفر پوینټونه لري سریلانکا څلور پوینټو سره سوپر سکس ته تللی دغه هلته زمبابوې هم څلور پوینټو سره سوپر سکس ته تللی دا نور نیدرلینډ او دا نور چې کوم دي دوی هم دوه پوینټو سره تللی ده ویسټ انډیز صفر پوینټ لري او سوپر سکس کې داخل شوی ده نورو ټیمونو ته به اوس ګوري چې ودر زمبابوې دا وبایلي سریلانکا یې وبایلي نیدرلینډ یې وبایلي کیسه ګډه وډه سوله ده ویسټ انډیز تقریبا سفر په ورلډ کپ کې ختم شوی ده دغلته به زه تاسو ته دا مهمه چې زمبابوې چې کوم ده امریکا ته ډېر بدترینه ماتې ورکړې 304 رنزو باندې زمبابوې دغه لوبه ګټلې زمبابوې ټیم تاسو وګوره ډېر ښه سوی ده ډېر زیات ښه سوی ده ویسټ انډیز نه هم وګټله دا وګوره یو ایس اے امریکا نه هم وګټله سوپر سکس کې لکه زمبابوې سریلانکا سره هم لوبېږي نو هغه لوبه به هم ډېر دلچسپ وي سریلانکا ویسټ انډیز لوبه به هم دلچسپ وي نو دا لوبه زمبابوې وګټله سبا ته مثلا کې دوه لوبې ترسره کېږي دا سه شنبې په ورځ باندې چې کوم ده سکاټلند سریلانکا سره لوبېږي آیلینډ یو ای سره دوی آیلینډ او یو ای خو اخو به فائدې ده سکاټلند او سریلانکا لوبه چې کومه ده دا مهمه ده سریلانکا لپاره مهمه ده او سکاټلند لپاره مهمه ده نو دا لوبه چې کله ختم شي بس بیا به خیر دي سوپر فور راوند لوبه شروع شي نړیوال جام کپ کې سوپر فور راوند کې یعنی چانس دې کوم زیات چانس ده کنه زمبابوې او سریلانکا ډېر زیات چانس لري چې ورلد کپ ته ډایرکټ وځي نو که ویډیو خو خاصوي اتمنه در سره لایک کړئ نورو ملګرو سره شریکولای شئ کرکټ افغانستان یوټیوب چینل هم در سره سبسکرایب کولای شئ او دغه فیسبوک پیج هم در سره فالو کولای شئ نور ښه وخت ولرئ الله پامان